لو ویرات کولی سره له پخلا کې دونه وروسته د نوینو الحق بل داسې کار چې په پاکستانیانو یې اور بل کړ او هم یې استرالیا ته سخت گزار ورکړ. په ټوله موضوع باندې د پوهېدلو لپاره ویډیو تر پایه وګورئ او په آخر کې خپل نظرونه راسره شریک کړئ. افغان کرکټر نوین الحق چې د هند ملي لوبډلې له پیاوړي لوبغاړي ویرات کولی سره یو وخت لفظي شخړه راغلې وه او بیا دواړه تر یوه وخته یو له بل سره وران ول. د روان نړیوال جام په جریان کې سره پخلا شول او د خپلو رقیبانو په ځانګړې توګه د پاکستانیانو په هیلو یې یخې اوبه واړولې. نن د ویراټ کوهلی 15مه کلیزه ده. افغان فاسټ بالر نوین الحق هم نوموړي ته په یوه پوسټ کې مبارکي لیکلې ده او له هغه سره یې اخیستی عکس پوسټ کړی دی. بلخوا نوین الحق استرالیا ته هم داسې یو ګزار نن ورکړ چې استرالیا ته به هم همیشه په یاد وي. په داسې حال کې چې راتلونکي سې شنبه افغانستان له استرالیا سره لوبه لري، نوین الحق استرالیا ننګولې چې دوی ته د بشر حقونه مهم دي په دا پوینټونه. نوین الحق د انسټاګرام په سټوري باندې لیکلي چې له افغانستان سره د دوه اړخیز سیریز وروسته اوس به دا په زړه پورې وي چې استرالیا په نړیوال جام کې هم په خپل دریز ولاړه ده او که له بشر حقونو څخه ورته دوه پوینټونه مهم دي. استرالیا روان کال له افغانستان سره خپل سیریز په دې بهانه لغوه کړی و چې افغانستان کې طالبان جنکیو ته تا د تعلیم اجازه نه ورکوي او دلته د بشر حقونه تر پښو لاندې شوي.